السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ملګرو دریاس پلارا اڑیر غټ سفر دے سڑے سڑے گاڑے غټ سے سڑے نہ سڑے کی بیا ہم خلق سڑی تلک تکلیف ور رسئی روان یو دریاز پلوری باندې ان شاء الله یو گھنٹے لبال قسم تو ورزو او د القسم نو بیا یو گھنٹہ بعد وزو اجی سے دے را سرا او ان شاء الله بس بلارے خان جی اوے گنا بس ان شاء الله ټولو ملګرو سره دغه پیغام شیر کې ځکه چې بار بار د تزویم چې یار شیر کې شیر کې راغی بس خو نه او بخپل باندې او کپال قسم کې څوک ملګری نو د غلطم ویلکم یو ګنټه بعد ان شاء الله که زندگی ونه ویلکم پاکستان انټرنیشنل کارګو کې یو ګنټه مونږ ته اشاره یو یو ګنټه کې برسوم نو دا ویډیو هم د ملګرو سره شیر کې چې بیا نه خپل ملګری اکثر د کلاس ملګری د کلاس هغه مرانه بیا ګیله کوي دلته لمرې نه زمونږ سره نو دغه ویډیو د ملګرو سره شیر کړئ او ان شاء الله تعالی ماخام به پریاس کې مګه زندگی وا شمیسی کې کوم دی غدیم چورنګې سره با شمیسی کې ما باید دا ټیم خو وزکه چې مسافر ملګری چې کوم دی هغه ډېر په کارونو څوک په ټریلر چلی څوک په دیاړې لته لی څوک چلا څوک چلا او ما چې دغه پیغام ور لور کوم دغه ملګرو سره شیر کړئ چې بیا را نورو ته څوک ګیله کوي نو نه بکوي ٹھیک ده او الله مروغ لره دا بیا دا ماشاء الله نو روډونه نه دي نو مزه دي مزه دا دشت چې دي ته ته ورته به کپ بلوچستان کې روان یو ها سفر یو خپل دي ته ته او غن دغه چې د مورې هغه ما شهرم ویلې کنه چې د مورې هر ارمان ګلاب په سلګو کې پروت وي گلاب پلار یہ سب نور وسوسو کے پروت وی مسافر کے دی زلگی اللہ سوک نہ وجنی ما اور ادلی دی چ بیا پتلا جو کے پروت وی مرگ تا دا حق تے خو سعودی کے اللہ سوک مو وجنا بیا د کور خلق نس کور پا دریو کے پروت وی او د پختنو بد قسمتی بدر تا سوای ما من پختنو تا اکثر بم پ جنازو کے پروت وی نو بس اللہ مروغ لرا او یا تجدیم خبر وی سدا ور د پتہ وی چ ان شاء اللہ اس روز بعد بیا ستا په خوا کې هم یو په تمام جبل کې با ال ته جبل تمام څه وځي لري تمام سیکو تمام سیکو تمام سیکو کې به ان شاء الله ال ته یو بیا بدایا ته چې سره خوا کې یو ان شاء الله ال ته هم لګه سټي وي هغه بس بیا لاغه پورې ده هغه نور پوي دي چې زونه سټي را باندې تیري وز الله مروغ لره ان شاء الله در رواني واجی سیب دی بس مونږ ټول بلار باندې یو دغه کمی لمبر چې می په ورکړی دي دغه ملګرو لمبر دي باقی در دغه سره کانټیکټ کول شي خو زما سره ناشته او بل وحید خان او بل بالتی ٹھیک ده الله مراد روغ لره ژوند دی راته اوس ډیره مننه مهرباني